أما بعد، كتاب التوحيد ده شرح بسلسلة زمان ده درسونه ده الله سبحانه وتعالى بالتوفيق سره، أو بآخرني درس كي مسألة بين ده جدا ده سطور علم يزدكول ده سنگ ده قلت تفصيل شيو چه دستور علم بدو قسم ده يو علم التأثير ده يعني أغديس علم چه دا غسر دا قيدة ساتلے کیگی چه دا ستوري اثر کی او دا کم حوادث چرا جی حادثات چرا جی او واقعات را پیخیگی نو پا دی که دی ستور و اثر ده ودا علم حرام ده ناروا ده او شرك ده او دوم علم التسيير دستور ديس علم كول چه باغي سر بيا قبل معلومول ده منزه وقتون معلومول لاري كسي معلومول موسم معلومول نو دا علم سره دا جائز ده قلت اختلاف ذكر شئو دا علماو دا غینا مخ کی دا مسئلہ بین شئی ہوا چھے بدفالی نیول دا دی پر شرط کی صح حکم دے نن بو انشاءاللہ یو نئے باب شروع کو مؤلف رحمہ اللہ وی باب ما جاء فی الاستسقائی بالانواع دستورنا باران غختا استسقا دا باران غختو تا وی لکا کل چھے منگا باران نکی گی کل چه باران نکیگی نو منگا یو موز کو چاگی تسوی لکیگی صلاة الاستسقا اغ موز چی باغی سر منگا داللہ سبحانه وتعالی نا باران طلب کو اس دلتا دا مسئلہ بینی چی دستورو نا دا باران دا طلب کولو سا حکم دے دستورو نا باران طلب کول دا پدو قسم دی یا دستورو نا باران غوخته دا پا دو قسمه ده یا واغه ده چاگه شرک اکبر ده انسان پی کفر تواوری ورعیاد بالله او کپا دی حال بانی مرشو نو همیشه دا پار با جهنم تزی او دویم قسم ده شرک اصغر چی پا غیسر انسان کفر تناوری اگه کم چی شرک اکبر ده اگه دیسی ده چی او سڑے ستورو تا آواز کئی او دا غوی نا باران غواری لکه سنگ چی مونگو یا اللہ باران رو روا او دغشنی او کسوی چی ستورو تاوی چی باران رو روی نو داوز دے باران طلب کئی دا ستورو نا او دا ستوری شریک کرو دا اللہ سر دا کفر اکبر دے شرک اکبر دے ومن يدعو مع الله الہا آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه انه لا يفلح الكافرون پا دیس را انسان کافر کی گی چکل غیر اللہ تا چگی وی دغشن یو بل قسم دے چا اغهم شرک اکبر دے انسان پی کافر کی گی وغدی سی چی دے دستورو نا باران نگواری دیسے چی دستورو باران رہو رہوی دیسے نوی خودی سے وی چی دا باران چی رہو رہی دو نو دا دی دستوری رہو رہو نو نسبت تا دی کاری چاہتا ہو کو اگر دستورو تو یعنی دستوری پخپل دا کار کئی دستوری دا حادثہ پخپل رہو لی دستوری پخپل بیماری رہو لی دا ستوری چی رایشی نو دے پخپل مرگ را ولی دا کفر دے و دا شرک اکبر دے بے دویم قسم چی آغا شرک اصغر دے آغا دا دے پرون دے بارکی خبر شیو خود دا بابی جدا دیر پر رولو چی دا مسئلہ اہم دا شرک اصغر دا دے چی او سڑے باران روو ریگی او دے ہوئی چی دا باران روو ری دو
د پلانی ستوري په وجه نور د عقیده ده چې اصل باران را وروونکی څوک دی الله دی خو د دې د ستوري پکې سبب شو نو دې په وړوکي شرک کې واقع شو وجه دا ده د وړوکي شرک تعریف مخکې شوی ده او مسئله تفصیلا د درسونو په اوله کې بیان شوی وو یو داسې شی سبب ګرځول چې الله هغه سبب نی ګرځولی داسې د ستوري سبب وګرځو د باران او د حادثې او د واقعې دپاره او شریعت هغه سبب نه دی ګرځولی اولی په آیت راوړی دی وقول الله تعالی واللوی ويجعلون رزقكم وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون بسورة الواقعة كدايته أولا لك قسم خلاله فلا أقسم بمواقع النجوم اللو إذا قسم خرم دستور بالزين باندي وإنه لقسم لو تعلمون عظيم أو دلوي قسم دي عظيم قسم دي یا مخکې الله د قرآن تذکره کړې ده د هغې عظمت یې بیان کړی نو بیا پکې دا خبره کړې ده وتجعلون رزقکم انکم تکذبون د دې مفسرینو دوه تفسیره کړي دي خو دلته چې کوم راوړی د کمی دپاره هغه دا دی وتجعلون او ګرځوی تاسو رزقکم نصیب خپل د دې باران په دې باران کې تاسو خپل نصیب څه ګرځوئ او په دې نعمت کې انکم تکذبون چې تاسو دروغجن وګڼو هغه دروغجن هم څنګه وګڼو دا باران راورولی الله و تاسو یې نسبت چا ته وکړو ستورو ته مو کړو نو ګوره چې الله دله نعمت درکې نو په کار خو دا و چې تاسو یې شکر ادا کړی وی او د هغې نسبت هم الله ته کړی وی نو ایله بیله دغه برخه هم په نصیب شوه چې دغه نعمت نسبتم غیر الله ته وکړو دا یې معنی شو او دا یو مشهور تفسیر دی د علي بن ابي طالب رضی الله عنه نقل لی او د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما نه هم نقل لی عبدالله بن عباس وی ان المراد بالرزق المطر وی دیز کې د رزق نه مراد باران دی وتجعلون رزقكم او تاسو وګرځوله خپله برخه د دې باران نه أنكم تكذبون تتاسو دروغجنكم وأن التكذيب عبد الله بن عباس وأن التكذيب به نسبته إلى الأنواع أو دروغجن قرزه المعنى دادا تتاسو نسبة ستوكي ستورو توكي أنواع ستورو توي ندعيت يديد بار رولي دغين بادي حديث رولي وعن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه أبو مالك الأشعري وي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کرد أربع في أمتي زما پا أمت کی بسلور خبری من أمر الجاهلية چی دا با دا جاهلیت خبری دلتا مراد دانه لی چی سلم دا قسلور خبری با دا أمت کی دا جاهلیت نوری بنائی نوری با بکیمی خوب با دا حدیث کی سو بینی گی سلور بینی گی سلور خبري بد جاهليتي من أمر الجاهلية أو جاهلية ستوي جاهلية دي تنوي جي تعليمي نيكره انجلش ولا نورزي زمو خلقو جاهل جاهل توب دي توي أو جاهل لو جي تعليم نريكره أصل جاهلية تادي جي وسرد الله دي دين ناني خبر ديزي كي من أمر الجاهلية نمراد اغه زمانه ده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دراتلو نه مخکې وه اغه د جاهلیت زمانه وه نو د پیغمبر دراتلو سره اغه جاهلیت څه شو ختم شو ها نسبتا کیدی شي په یو علاقه کې په یو قوم کې خو نور په عام طور سره اغه جاهلیت څه شو اغه ختم شو سلور خبرې به په دې امت کې دیسي چې دا به د جاهلیت یعنی مطلب دا خبرې د جاهلیت په دور کې هم کېدي او ما تستوي اصل جاهليت سري ها چې انسان د الله د دین نه خبر و دې سي ډېر ډاکټران پروفیسران انجینران شتي چې غنه الله پیژني نه الله پیغمبر پیژني
او بس پر وریزو بالله خاندی نو دا اجهل خلق الله على ارض الله دا لپز مکبانی بدترین او جاهل مخلوق اغم دقا دے او یسلے دے دا انگلیش پتکی نپوئی گی او علیف باتا ثانی شی لکلے او نول الوستل ورزی او نول لکل ورزی خوخبل دین پی جنی دا پوہ انسان تھی اسلے پوہ انسان تھی وی سلور خبری بزما پا امت کی دا جاہلیت لا یترکونہن نبی پریدی دلتا دا خبری دا ساتھی چی معنی دا نر چی پا دی طول امت کی با دا پا ہر سڑی کی دا خبری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عام خبر اکڑا چی پا دی امت کی با دا سلور خبری لازمی یو خبری دا ساتھی لازم نر چی پا طول امت کی بای پیغمبر امت ذکر کرده طول خوی نده وی دوی ما او لازم نده چلی سلور ونو پی انسان کی جمعی خود دو مرده چلی پیغمبر گوائی ده نو پا دی امت کی با پا هر زمانه کی پا بازو کسانو کی دا خبری تا تا دا بمیلاویگی یا طولی او یا باز خود پا امت کی با دا خبری دا گوائی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده اولنی خبر چی پا امت کی بئی الفخر بالاحساب فخر کول پخپل حسب او نسب بانی او پخپل مقام بانی فخر کول پخپل جاہ بانی پخپل عزت باندی پا دی سر فخر او تکبر کول دا با دی امت کی او دا دا جاہلیت کار دی دا جاہلیت کار دے دا خبر میں مخی ذکر کرے دا چی قومون یاد اول اخبر قوم یاد ساتل پا دے کی بعضو خلقو افراد کرے بعضو تفرید کرے بعضوی چی پا اسلام کی دا سرشتی دا خود دوم را یاد اول چی ستانو مسدے استاد پلارنو مسدے بس اہم شوی اسلام دے دا خبر سی دا ہمشہ اسلام دے خود دا خبر دے غلط اکڑا چی نصب و قوم دا سرشتی دے نو دا خلق ندی پوشی با دی مسئلہ بانے بل طرف تا آغا دی چاگوی دی قوم نو دی نصب نو لعیادو باللہ یو قسم معبودی تی جوڑ کل دے بازو بندگی کئی نو ہر زکی چکینی پختو کتا پختو برا پختو کتا پختو برا او دا دی پختو دا پار باز خلق چگی وی او دا خبری کئی چی منگا دا جہنم تم کلو تا تیاریو خو چی رسس را لار شو چی را پختو سر را لار شو بازو پاکی دا خبری کری دی پا شیر و شیری کی وی که پا جنت کی پختو جبا نی نو جنت تا نظام بازو دا خبری کری دی چی پا جنت کی ولیادو باللہ دا ہوری او یو انسان تا دیو نزیاد ہوری او دا دا پختو خلاب تی زکر موی جنت ندے خواخ دا غا کسان دی چی دوی دا قوم بندگی کئی دا اللہ سر شریک کرد دا قوم عبادتی کئی نو دوی تا منگ دا وایو چی دا شریعت پا مقابلہ کستا دا غا پختو چی کم تو تا پختو وے دا منگ رالو او دا خپل پیزار پی پاکو او بے در دی دیوال لرا چو غزاروی دوی ماغ دی چی اگوی دا قوم یاد ساتل دے خود فخر بڑیر کئی او دا نورو پا قومونو پوری خان دی دم پا ناروا دی خود پا گناہ کی واقع دی انور خوریادو بلے وقتی باس پا کی کفری خبری کئی خود دوی صرف سکی واقع دی گناہ کی دی نو صحیح خبر دادا چی قوم و نسب بیاد ساتی او دادا ننسبا دا زوانانو او دا نیوی نسل پسل بیاتو کی اگوی کی جکم نقصانونی بگی یو نقصان دادے چی خپل قوم نپی جنی اصل نسل نپی جن ایدی سر خو نسلو نا گڑ وڈ کی سبال بیس پتنی لگی چی دا چا دے او دا چا نلے
نو ته دي تپوسو کی دا غیونی ورز ما تپوسو کی ما تاو سقوم یو آغا بلی و خپل تا تیلیپونو کو وی زمک سقوم دی ما دو سپورده دا بده نو نا بس دا مخیط ندر آغا لازم نیچ مخیط برازی تا خو خپل زانیات ساتی که نیجا سوکی بازو تا چیوی سقوم دی دا یو غرولی بل غرولی کلوی پلانه و کلوی پلانه او باز قوم پتھے پا خپل قوم و تسپخ کری خپل و تسپخ کری نو بلت و بیسی عزت منخ کریش نو قوم و نسب یاد ساتل لی تعارفو چی یو بل پی او پی جنی دید پارا دا خبر آئی ناولنے کار چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کو اغسر دی پا حسب و پا نسب و پا مقام و پا جاہ او یو عزت چی اللہ ورکڑی پا دی سر فخر کول منگو منگو زمنگ پلار نیکو اغوی دیسی و اغد دیسی و دا خیلی اسم خبری یا یو نیم سڑے چی کل دا سیدانو نئی وی منگ دا پیغمبر پا نسب کی و منگ سیدانی و منگ میاگان اٹو پا دی کی دن نرازی دن روا کارو نئی دویم والطعن في الأنساب أو عيبون لقول أو مزاق كول ده نور بخاندانون بس يا أنساب معنى خاندان يا قوم جسد واخر بغبور مزاق كول لك ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ چی کلا بلال رضی اللہ عنہ تا خبر کولا دا مور دلا ساغتوی اے دا توری زویا نو پا دی من دیو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ابا ذر انکا مرؤن فیک جاہلی ابو ذر تا دی سرائی جاہلیت تا بگلاشتی اگر دا گیر دیسی ونی سپین پکی لگی دیلو یا رسول اللہ سپین پکی ونی دو ولگی دو اسم جاہیلت شتی وی وست بکی مشتی در جاہیلت خبر ہے تو پا یسلی پوری خان دی در رنگ دلاز تو یسلی پا نسب کی طعن او لعن کی ها دیو نسب خپل صفات تی غب این اول دا طعن او لعن نری لکا دیسی ویل یو قوم کمزوری دی تو ویچ یار پلانی قوم کمزوری دی دا مزاق ندی کول دا حقیقت بینه ولی دا سری حقیقت بینه ولی یا دا پلانی قوم ولیک دا صفت تی پا دیس را غوی مشهور دی و غوی مخبر مخبر زن پیجنی خلا عن تعن دیتوی چه عیبون پی لگه خان دی پوری سپک و تا گوره و زن پی و چه تیسابه نو دا دا جاہلیت کارده والاستسقاو بن نجوم او باران غخته د ستورونا او دغشان د باران نسبت کول ستورو تا دا دا جاہلیت تا کار با پا دی امت کیه دا دی دا پار اصل کی دا حدیث روڑه او دا ستورونا باران غخته دا مسئله مخ کی تیره شو کنه تیره شو سلورم و نیاحا او پا مڑی باندی ما تمونا کول نیاحا پا مڑی بانی ماتم تاوی چگی چغاری وحل آوازو چتاول او دا جاہلیت خبری کول یا اللہ یو بس منگ دلی دلی ولی یاد باللہ بازوی کنا یا اللہ نوی اگا پلانے بڑا با دی وجلے ہوئی نو دا زوان دی سلام مرکو اسی گروہ پا اللہ بانی اعتراض وليتل اللہ نخبوی او باز دیسی نور کفری او اسم منگ سکو او ستان بعد بزا منگ سو خیل ساتی جاہلیت خبری دا دن بعد نا دے چی وو دا دن مخ کے و دا دن بعد ساتون کے سوکتے غالا دی نو تا چی دا مور بخیر دکی دن نوی تا چا ساتی لی اسو غٹ پٹ سڑے او غٹ خزے و دا شوی و بچی دی نو دا مور بخیر دکی جا کمزور ہونتا کیوی چا ساتلی چی وست دا چگوی چی مونگ بسوک ساتی
او دا زمون بس کی یاله تبا شوی دا قسم خبری دا جاهلیت خبری دا او دا با پا دی امت کی من امور الجاهلیه دا با پا دی امت کی بیویلی دی وقالا او بیدوی النائحة اذا لم تتوب قبل موتها او آغا خزا چی ما تمونا کی پا ملو باندی که چرت دید مرگ نمخ کی توبه و نویستا دیز کی او سو مسئلی پا دی جمله کی اولنی مطلب دا شو چی پا ملو باندی ما تمونا کول دا گناه کبیره دا بغیر دا توبه نمخ کی لازم با توبه و بسی دویم مسئله خز ذکر کرده دا مسئله پاسل که دا سلو دا پارم دا قشان دا خو خز پا دی ذکر کرده زکر چی دا کار غالبان سوک کئی خزی کئی یو حدیث که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلیس مننا من شق الجیوب و ضرب الخدود و دعا بدعو الجاہلیہ آغی سلی زمان پا امت کی نده چی دا مصیبت پا وقت کی ویختو باسی او خپل مخ وحی او خپل غاله او گریوان شلی دغه شان کیږي کنه ځان له دا لاسونه د سپیړې راچي اکثر د زنانه او دا ویښته خپل ونیسي دا وباسي او دا ګریوان شلی او دې ځوانانو ورته مړی په کور کې دننه یښودی چې ګورې ورته چې وهی پروت پروت هغه هغه سبا ماسپخینه پورې دی زاره ولنیش نکلی و مره دنو باسی او یا چی بوده کور که چه تا حت تک نیشوی ده غم نه نو مره تی ده نیولی تیس خبل دول خون ورکی پو خاخو لمرده دیسی و وس الحمدلله دغری واج سویم که دیشی که بازو لقو کهی زک دعوه خود دیش نیشو کهوزی بلکل ختم ده خب بلکل ختم دو تا نیش دی ده و آغا پو خواب دا کل چی با پیسو بندی با زنانه رو استی او غوی با دی ملو بسی ویر که و چگه بیوالی خوابی خلق سیپت کهی دو پلانی غم و دیر گرم غم اوی جاہلیت کم زیت رسید ره منکی دو پلانی غم سو گرم غم خاندن دو پلانی غم خود محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ نو وینا دا غیس رزا مکسا کار دیشتی خو گرم ہو دا غو استاسو مسئلہ دا چیر دین مطابق ہو کنو خو منگ دا پار خو دا غیر دا چیر پلانی غمسو گرم نو بیا دا خزی دیسیم کئی دا مشرانی چیزی نو دا زان سر دا جنکی خو غم لنبوزی اکسر خو کو بوزی نو کور کو توی وی جاڑی بگوری بیا با خز خپشی چی دوی را غری دی ووی نجلد نی دوی بیا دا قصد چی را چگی ووی و دو دری آقا سرم خوشحال شو آقا کم جناستی اکسر آقای کم دیسی جاسی و لو بکی نو دا کار پا سلو کمشتی خو خز پا دی ذکر کرد چی خزو کی اکسر دا کارو نا دیری نور دا پا سلو کمشتی نو دا سلی دا پارم دا مسئله دا والنائحه اذا لم تتوب قبل موتها وكثرت دي خزي توبه ونويست د مرغ نمخكي تقام يوم القيامه وعليها سربال من قطران دبد قامت بورز باسي او بدي بندي بجامي لباس د قطران او د قطران مختلف تعریفون شیوی دی یو تعریف داده چه لکه تامبه چی ویلی که ده دی نبا تامبه چی ویلی شی ده دغی نبا دوی جامعی جوری شیوی او یا ده قلعی پشان او یا ده رزلو نه چه ده غیسر دی ده بدن خسوزی او ور با بیم دیر بلی که او بینوم که او دویم و درع من جرب او باقیل پاس با تا کمیس چول شوی من جرب او دا جرب یو بیماری دا معروف بیماری دا دا پا دی سرمن کی رازی پا دی سرمن بانی دا بیماری رایشی
او دې سره انسان رورو کمزورې کی، بلکې په بازو زناورو باندې چرشی نو زناور د دې له سمړش نو د دې په دې ټول سرمن باندې با د بیماری، نو د بیماری به دي سي لکه دې چې کمی سره غوسته وسته سوچو کې چې ویلې شوی تامبا او به په غیله پس د بیماری چې ټول جسم ورنیولې نو په جهنم کې به دې زنانه به سحاري. دا وړه خبره نه ده، ګوري دا زما د پیغام په غور سره ووري. تاسو ته وایم څوک چې زما د بیانوري او څوک چې ګوري او به ورسوي، خصوصا زنانو ته بیان کوي چې دا خبره ګوره وړه خبره نه ده، دا غټه ګناه ده، لویه ګناه ده، ګناه کبیره ده، الله پې دا عذاب ورکوي. ګوره وجه څه ده، یو سړی وایي چې دا دومره یعنی ولې دا خبره دومره غټه شوه، وجه دا ده چې په دې کې یو قسمه اعتراض دی په الله باندې، اعتراض دی بچا په الله سبحانه وتعالی باندې چې مړی وشو شریعت اجازه ورکړی د سترګو نه د اوښ کې د تلو. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله خپل زوی خو ابراهیم نو د سترګو نه اوښ کې روانې، نو صحابه کرام ته و انت یا رسول الله، یعنی ستاسو د سترګو نه اوښ کېږي، ته خو موږ منع کوې، موږ ته د صبر تلقین کې رسول صلی الله علیه وسلم دا جبه دیسی ونیو وی اللہ پا دی بندی عذاب ورکی پا دسترگو اللہ عذاب نورکی. دا خو آغا اوخ کی دی چی غیر ارادی دی انسان دسترگو نزی، نو دا قسم جڑا پا دی بند اللہ رانی ونک دسترگو نو اوخ کی تلا کچر تا معمولی آواز وسر دخلی نوزی نو دی بندی من اللہ رانی ونک خویرون کول واویلا کول ماتمون کول زان وحل چغی وحل او کپڑیش لول او د جاهلیت خبری کول په دې باندې الله رانی وکي. نور د نور خود رحمت خبری او د شفقت د یو سړي د پلار مړ شي، د یو سړي د زوی مړ شي، د یو سړي د ښځه مړ شي، د یو سړي د مور مړ شي، دا خو الله په زړه کې د محبت اچولی دی چې دی به ځان نشي راټینګولی او د سترګو نه اوښکې روانې شي، نو الله په دې باندې رانی ونه کوي. رواه مسلم، دا حدیث امام مسلم رحمه الله راوړی دی. او اصل مقصد په دې حدیث کې دراوړو سو ستورو نه باران غوښته، چې دا سلور کارونه د جاهلیت په زما په دې امت کې یو پکې دا دی چې دوی به د باران نسبت چاته کوي، ستورو ته به کوي، والعیاذ بالله. د هغې نه بعد ولهما عن زید بن خالد رضی الله عنه، زید بن خالد رضی اللہ عنہ حدیث تھی اور دا پا صحیح بخاری صحیح مسلم کے ناشنا حدیث تھی، وچی صلی لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاة الصبح بالحدیبیہ على اثر سماء کانت من اللیل، چی منگا کلا حدیبیہ غوا قیانا پی خشیو پا آغا وقت کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سحر منزو کو دا حدیبیه پا مقام که، و دا حدیبیه حدیبیه ویلوم سیدی او حدیبیه وان سیدی، او دا التا یو پا دغا علاقه کی یو کوئی دا غیت نسبت کی، او دا حدیبیه دیسی علاقه دا چی باز دا حرم پا حدودو کی دا او باز دا حرم دا حدودو نا بحر دا. نو زکا روایت کرائی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بکل فرض منز کو نو دی حدود تا بدن نا اوڑی دو، او دا دلیل لے پا دی باندی چی حرم کی چی کم زکیم فرضی منزو کی نو یو منز بسو دے پا یو لاکتے، یو دلیل پی داری دی مسئلی تفصیل تنا بینو بی برن خبر اگدشی، خسر بی یو دلیل پی یاد کئی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دی حرم دی حدود تا دا منزد پارا اوڑی او بیار اوڑی نو خسی چل بکشتی کنا، او کچر تا سپکی نوے نو بیا خو فالتو کار کئی، بیا فالتو کار کئی، او صرف دا جماعت کی دا موز پا یو لاکوے دا حرم کعبی پا دی جماعت کی نو بیا خو دلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پالتو کار کئی، نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دا حرم دی حدودو تا اوڑی او بیا را اوڑی نو ماندہ چی دا غزی کی دا منزد زان لفضیلت تے،
د حدیبی په دې مقام کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سحر د منځ امامتی ورکړه علی اثر سماء کانت من الليل او د شپې ښه باران شوی و. فلما انصرف کله چې مونځ ختم کو اقبل علی الناس نو خلکو ته یې مخ راواړه. دا مسله مونږ د بلوغ المرام او د مشکات په درسونو کې بیان کړی دی چې امام کله سلام وګرځي نو مخ به چاته راړئ؟ خلکو ته به راړئ. او دا چې مرور کینی او خپهونته کې کینی لکه زموږ په ملکونو کې چې معمولي کوک شي په دې سه دلیل نشتی. خلکو ته به مخ راواړئ نو د هغې دوه فایدې دي. یوه که څوک د بهر نه راشي نو هغه به خبر شي چې مونځ شوی دی. او دویمه دا که چېرته د یو مقتدي سره څه مسله وي نو د امام نه به تپوس وکړي. نو دې تپوسونو د پټېدو دپاره بیا دا ښه طریقه ده چې ته لږ مرور کینی، ځکه که چا تپوس وکړو نو بیا خو به دلیل غواړي او تفصیل غواړي. او په تپوسونو باندې خو زموږ په ملکونو کې څه ده؟ پابندي ده. هلته چې څوک تپوسونه ډېر کوي ماته ښکاري ثوابي ونته کوي. سبحان الله، داسې یعنی دا زموږ امتیازي نښه ده الحمدلله چې په دین کې تپوسونه ډېر کوو، ځان پرې پوه کوو. او ځکه زموږ د ملګري الحمدلله چې الله ورته د سلفیت عقیده نصیب کړي د قرآن او د حدیث، دوی په ډېرو خبرو پوهېږي او په ډېرو مسلو پوهېږي. یو ملګري راته قصه کوله، هغه پاکستان کې د دې جوماتونو څه مشرتیا ورسره وه په یو اداره کې، نو ټولو سره هغه جوماتونو چې هغه د سلفیانو جوماتونو د موحدین. نو بیا وایي زموږ یو ملګری و بیدتي و پخاوی موږ یو ځای سبق ویلو، خو بیدتي وی هغه راپسې وختو چې دوی جومات کې راله خطبه ولګوه غریبي ده دا ختم ختم. وی بیا مې یو جومات ته ولېږو تولای مولای د ځان سره ویوړه. وی دوه درې میاشتې وشو بیا راغی تولای یې بیا راوړه ادارې ته راغی ما ورته ته خو رالې ولې؟ وی هغه څه نیکونه دي. وی همون ته یو څو موږ ته یو څو خطبې یادې وي، هغه ورته ووایي هغه نور نوي نوي څه غواړي. موږ خو په دغه باندې د اوسه پورې کار چلولی دی او دوم دیسي دغه یو څو خطبې دي کار پرې روان دی. هول خو اورېدو لی څوک نه راځي، که راشي بس دغه شغلې راشي. سبحان الله سبحان الله. او که دې ووایي چې خطا شو یا مولوي صاحب خطبه کمزوري وکړه صحیح ونه کړه، تا سره الټه جنګ کوي. خو د قرآن او د حدیث د درسونو دا فایده ده چې تا ته به ډېر څه معلومي. اوس کوم ملګري چې الحمدلله موږ سره په دې درسونو کې کینی هغه مسایل ورته معلوم دي الحمدلله، چې هغه زه په دعوی سره وایم چې هغه زموږ په دې ملکونو کې ګوره ډېر مولیانو ته نه دي معلوم. صرف دا د دې کتاب د درسونو والا څومره فایده مندې مسلې تاسو واورېدې سي ده که نه ده؟ خو دا مسلې به کېدای شي ډېرو ته نه وي معلوم. نو بیا چې ته ملک ته لاړ شي او مولوي صاحب دوه درې خطبې په مخه کوي په مخه کې خو تنګ به شي، نو ورځ به راپاشي چې مولوي صاحب چېرته نوي مسله بیان کړه. هلته تا عادت شوی د قرآن او حدیث سره، قرآن او حدیث کې خو ډېر څه دي، نه ختمېدونکي موضوعګانې او نه ختمېدونکي مسایل دي. نو خبره مې دې پورې راواخیسته چې امام به مخ چاته راګرځي؟ مقتدیانو ته. فقال نبي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی هل تدرون ماذا قال ربكم توصبت اشتیاد لا سوی؟ قال وغوی وتوی الله ورسوله اعلم. اللو دا اللہ رسول تبت دا یا رسول اللہ من تبت نشتی دا دب دی دا دب دی. قال وی اللوی اصبح من عبادی مؤمن بی وکافر. بعضو خلقو پا دیسی حال کی سحر کو چی پا مای ایمان را وڑے دے او بعضو خلقو پا دیسی حال کی سحر کو چی کفر کرے دے. فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته هر چی آغا سوک چی دا خبر اکڑا چی منگ بانی بارانو شو دا اللہ پا فضل و پا رحم سر فذالک مؤمن بی نو در پا ما باندی ایمان دے کافر بالکوکب او دستور نے انکار کرے دا موحد دے دا باران نسبتی چا تاوکو اللہ تاوکو مطرنا
بفضل الله ورحمته. باران ده چه بفضل سره وشو؟ ده الله بفضل او برحم سره وشو. واما من قال او هرچ اغسوك ده چه ده خبره وكده مطرنا بنوع كذا وكذا ده بلاني او بلاني ستوري ده لسه بارانو شو فذلك كافر بي نو ده زمان انكار کرده مؤمن بالكوكب بستورو ايمان راوله. ده حدیث بس صحیح بخاری صحیح مسلم کرده و ده مثلا مخ کی بیان شو چی ده کل شرک اصغرم کی دیشی او کل شرک اکبرم کی دیشی. خواه یو بلا مسئله ده ذکر کم داویل جایز دی. یو خود داویل شو چی پلانی سطوری باران رو ورو ده کم شرک ده؟ ده خود شرک اکبر ده کفر اکبر ده. ده پلانی سطوری ده لاس بارانو شو ده کم شرک ده؟ اصغر ده. دریم یو خبر جایز ده د پلانی ستوری په وخت کې بارانو شو ده څه ده؟ جایز ده. هیڅ حرج نشته. یعنی موږ باندې چې باران راورېدونو پلانی ستوری و په اسمان کې عقیدې داده چې باران راورونکی څوک دی الله دی. د ستوري پکې هیڅ اثر نشته خو یو معلومات تاله درکوي چی کل باران را وری دونو پلانی ستوری پاس من کی وو دا دا اغ ستوری وخو اغ وخ دا تخی دا ویل جایز دی کنی دی دا جایز دی والعلم عند اللہ ولهما من حدیث ابن عباس معناه وفیه او دا غدوانو دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ روایت را وڑا دے پس ای مسلم کی دے قال بعضهم ده حدیث پس صحیح مسلم کی دے پس صحیحینو کی نشتی حالانکہ شیخ محمد بن عبدالوحاب وی ولہوما او غدوانو راوڑے نو دیزی کی شیخ محمد بن عبدالوحاب رحم اللہ سہو شے پس دیزی کی اگر سہو شے نو کل قلم سبقتو کی و کل جب سبقت کی قلم دیزی جو انسان لکل کی کتاب لکی دا علماء کتابوں نے لکی بس یو نمتک زیاد کی بیوی قلم رانا تیش شو او قلم مخ کی شو مرادی دا خبر نوا او کل جب سبقتو کی کہ زمان سردی سے دیر کی خبر اکو یو شان خبر اکو الگوڑ اکو بل شان پا خلو بانی اگر تک لا ارادی رایش غیر ارادی لیتا سہو ہوئی نو دیزی کی شیخ محمد بن عبدالوحاب رحم اللہ سہو شوئے دے ولہما ہوئی خو پکر دوا وعند مسلمين امام مسلم ده حدیث روڑه عبدالله بن عباس نا پایی کری قال بعضهم بعضو بکی دوی لقد صدق نوع کذا و کذا اگر کمو چی انکار کرده اللہ نو ایمان روڑه بستورو نو بعضو بکی ده الفاظو گیرو چی پلانه ستوره رشتیا شو اگر پلانه ستوره رشتیا ہوئی ندیم دقا مطلب ده نسبتي چاته وكو عبارات استوري ته وكو. فأنزل الله هذه الآيات نعلد آياتنا نزلكو فلا أقسم بمواقع النجوم زا قسم خرم دستورو پا زينو بانده دستورو زينة دي باركي پرون خبره شئو آياتنا مالك ست مخي بيان کرو بيان با آياتنا كي مخي دي وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون باران الله روورو او تاسو نسبت چاته وكو اغام استورو توكو. مؤلف رحمه الله فيه مسائل ودي بابك مسلي دي أولني تفسير آية الواقعة ده خبر وازيها شوى چه سورة الواقعة دي آياتنا سمراد دي دوما فايدة دا ذكر الأربع التي من أمر الجاهلية أغسلور خبري معلومي شوى چه غد الجاهلية تدور كارون دي دوما فايدة ذكر الكفر في بعضها بس بك ده كفر كارون دي سلورما أن من الكفر ما لا يخرج من الملة بكفر كباز أغ كفر دي إنسان دي إسلامنا نو باسي لك سنك شركة أكبر دي وشركة أصغر دي ندقشان كفر أكبر دي وكفر أصغر دي لك يو حديث كده رازي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسي مسلم كده اثنتان في الناس هما بهم كفر دو كارونة بخلقو كفر دي الطعن في النسب
دخلكو بالنسب وخاندانو باني لعن طعن والنياحة على الميت وبمري باني ما تمونا كوا نو آية دينا مراد أغغط كفر ده چي ده إسلام نووتو نا مطلب كفر أصغر ده كفر تنه ده واتي لكي وحديث كلا زي چي ده مؤمن قتل كول كفر ده نو مطلب خدا نده چي ده يسالي رولك ده مؤمن قصدن مركو بده ده إسلام نووتو ده مطلب ده شيخ رحمه الله ده قول چه باز كفر اغده چه انسان ده اسلام نه نو باسي بينزم فايدة قوله اصبح من عبادي مؤمن بي وكافر بسبب نزول النعمة ده دي نعمة تلاسة ده خبر الله وكره چه باز بندگان مؤمنان ده وباز كافران ده لك السحر تيم كي جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم موزكو ده خبره بيان كره شبقما اوهم فايدة ده بكي ظاهر شوى چه مؤمنان گوره کم یوو اغا کمو چه اوو باران چاره وره وله اللہ او کافر کم یوو چه نسبت باران ده چه توکو ستورو توکو اتما فایده ده چه پا دی خبرم من پوشو چه دام ده قسم حکم لری لقد صدق نو کذا و کذا لانه ستوره رشتی نشو ده دیم ده قمانه ده نهما فایده وی علیم لپکار ده چه طالب علم تا مسئلہ بیانینو پا استفہام سر دی بیانے کی دیکھے فائدہ دے رہی او غد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ اتدرون ماذا قال ربکو تا اس تا پتہ رہے چھے اللہ سوئے اس پیغمبر تا پتہ رہے چھے دوی تا پتہ نیشتی پتہ دو تا کنے رہا پتہ یقینی خبر دا چھے صحابہ کرام اتر دے خبری پتہ نیشتی خوبیتیم تا پوسو کو دا دے سر دا طالب علم لسما فايدة وعيد النائحة كما خزج ما تمونا كي او وير كي بمري بسي دا غي سزا بكي معلومة شو دا غينا بعد باب دي او دا يو كم ديرشم باب دي پا دي مبارك يو ديرشم باب دي دا يو ديرشم باب دي پا دي مبارك كتاب كي باب قول الله تعالى باب خدر باب عنواني يو آيات يو لعنوان گرزو لي او آيات تالي ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا بخلقو كي باز خلق آغا دي چه دا اللہ سر شرکان نولی دي ند اللہ سر شرکتا وي يحبونهم كحب الله او بيد دي معبودانو سر ديسي محبت كي لك سن محبت چرا چا سر كي دا اللہ سر كي نو اگر كدلت عنوان دا دي باب آغا دا آيات وگرزو خو دا دی عنوان دے دا اللہ سر محبت دا محبت میو عبادت تے کہنا محبت سرے عبادت تے نو پا دی عبادت کی مم دا اللہ سر شریک نجوڑے اس مؤلف رحمہ اللہ دی زینا دا دی باب نباد او دا باب پا دی کی آغا عبادت ذکر کی چاگر دا زر سر تعلق ساتی دن نپٹی نو دا اللہ سر محبت دا خکار عمل لے کدا زر عمل لے تا دا زر عمل لے او دا مخامخ نخ کیری وستا تا دا مسئلہ بیانی چی اے مؤمن اے مسلمان اے موحد محبت چی دا اللہ سر کین دا خالص محبت کے پا دی محبت کے با دا اللہ سر سوک نشریک کے دا کتاب دا مبارک کتاب کتاب التوحید زیم ارمان چی زمان پا مدرسو کی دا ویلے کے دے او زمان پا سکولونو کی دا ویلے کے دے او زمان پا جمعتونو کی دا ویلے کے دے چی یو یو مسئلہ دا توحید اگر دا توازح کی او دا کتاب چی ختمی گی دا اللہ پا توفیق سر نو دا توحید سر بستا سم محبت پیدا شوئی سر دا دی چی پا توحید باندی با پوش شوئی یو مسئلہ شیخ محمد بن عبدالوحاب رحم اللہ ندر پر خود ہر مسئلہ را گیری لی کوشش کی دلی توحید سر دا غم ناشنا محبت و دا مسئلہ تم بینی چی صرف دا ندہ چی تب سجدہ غیر اللہ تا نکی و تب رامدد شنوی غیر اللہ تا بلکہ تا چکم محبت دا اللہ سر کے پا دیکی بم دا اللہ سر سوک نشرک کے و دا خبر یاد ساتی چی عبادت دا اللہ بنا دے پا محبت عبادت دا اللہ بینا دے پسا باندی پا محبت باندی دا اللہ سر محبت دے نو دا عبادت تکے
او کچرت د الله بندگی دی کول بغیر د محبت نه نستب دی عبادت کی بیا روح او سانشتی او دا بدل خونم ندر کی زکه کم خلق چې دا سوال کی چې زی عبادتونه کوم او زما په عبادت کی خون نه دی دا غی ډیر وجری او چې دا چې الله سره محبت کم شه د دې محبت د لاس خو موت سجده لګول لا ته یعنی د تندې په ځمکه باندې لګول دي که ذلت دی دي که څه دی ذلت دی خو دا ذلت چې کله د الله په مخ کې نو بیا د عزت دی نو دا تندې او دا قیمتي ځای چې موږ راوچتو و الله ته یې په خاورو کې ږدو نو خو زموږ سره محبت دی که نه نو عبادت په اصل کې بنا په څه باندې دی په محبت دی جوړ شوی په محبت دی او چې محبت دی دلته کوم خبره ختمه شو نو څومره چې ستا د الله سره محبت خالص او ډیری دومره به ته محنت او کوشش په بندګۍ کې ډیر کې او کله چې د مشرکانو محبت د بوتانو سره د قبرونو والا سره د ونو سره د ګټو سره د باباګانو سره او د پیرانو سره جوړ شو نو محبت د الله سره څه شو کم شو الله سبحانه وتعالی په سورة البقره کې د بني اسرائیلو خبره کړې ده کله چې د موسی علیه السلام سره هغوی لاړو او په لاره روانو او یو قوم یې ولیدو چې له هغوی سره څه بوتو دوی منګلم جوړ کړه موسی علیه السلام پرې رد وکړو بیا موسی علیه السلام لاړ الله سره ملاقات له هلته ول الله تورات ورکړو چې راغی نو دوی د سخي په شکل کې یو بوت جوړ کړی او د هغې بندګي کوله الله وایي ګوره وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم الله ويدا غوي بزلونو كي ننوت ومحبت دا غسخي نو چه کل پزل كي ننوت ومحبت دا سخي سرا نو کم شو محبت دا الله سرا یا بالکل ختم شو محبت دا الله سرا سمرا چه تددی باطل معبودانو سرا او ددی مشرکانو دا محبتونه د خپل معبودانو سره دي د دې سره الله سره محبت هغه کمیږي او دا د مؤمن شان دی چې د خپل رب سره محبت کوي الله په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده وایي اے مؤمنانو که چېرته تاسو مرتد شوئ والعیاذ بالله الله به یو قوم راولي الله ته هیڅ ضرورت نشتی زمونږه الله موږ ته ګورې ضرورت نه لري موږ لرو ضرورت الله ته سوي الله فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه الله يديش قوم برا ولا ما كي ما سر بس سوچ محبت كي وزب وسر محبت كو ديش قوم الله يزب برا ولا كتاب سوي ده الدين بريخو نو ده مؤمن شان ده چه ده محبت كي ده چه سره ده الله سره دینه مخکې چې غایتونه او حدیثونه شروع کو دا خبره ساتي چې محبت په دوه قسمه دی یو هغه محبت چې هغه عبادت دی دا محبت به د الله دپاره وي هغه محبت چې هغه څه دی عبادت دی یعنی د دې محبت د لاسه ته به تعظیم کې د الله ځان به ذلیله کې الله ته او الله چې د تسوي هغه به کې چې د سنه دي منکی هغه نه به منکیږي دې ته محبت کم محبت ویل کی عبادت په دې کې شرک نه روا دي دا قسم محبت دې چې سرم نه دی جایز چې دغه هر خبره به منلې کیږي او چې هغه دې د سنه منکی دغه نه به منکیږي او دغه تعظیم به کې چې څومره کولی شي دا محبت دا الله نه له د هیچ چا سره نه دی جایز په دې محبت کې به د الله سره شریک نه جوړې دا محبت خالص د الله لپاره خالص او بیا یو محبت د دې سره تعلق ساتي هغه محبت هم عبادت دی د چا سره محبت کول د الله لپاره لکه د پیغمبرانو سره محبت موږ ولې کوو
د الله د پاره ځکه چې الله سره محبت کوي، د علماو سره محبت کوو د الله د پاره، مؤمنانو سره محبت کوو د الله د پاره. دویم قسم عباد محبت دی، دویم قسم محبت، محبت د شفقت او د رحمت. محبت د څه؟ د شفقت او د رحمت، دا عبادت نه دی. یعنی دا نه چې څوک وایي چې دا محبت ته وکړو الله سره دې شریک جوړ کړو، نه. محبت د شفقت او د رحمت لکه محبت د پلار د خپل بچی سره. پلار په بچو مئین کې نه وي، ښه مشر په کشر باندې مئین، محبت ورسره کوي. په کمزوري باندې شفقت او دغه سره محبت، د بیمار سره محبت، نو دا محبت جایز دی کنه؟ دی جایز دی. او په دې کې شرک راغی؟ نه. هلته موږ وګورو هغه محبت جدا دی، هغه محبت د عبادت دی چې څه درته الله وایي هغه به کې، چې د څه نه دې منع کوي هغې نه ومنع کېږي، او الله ته به ځان ذلیله کوې او د الله تعظیم به کوې. دا خاص محبت دی. او ځکه بعض علما هغې ته وایي المحبة الخاصة، خاص محبت. نو خاص محبت د چا دپاره دی؟ د الله دپاره دی. دلته دا باب هم دې دپاره راوړی دی چې په دې محبت کې به د الله سره څوک نه شریک کوي. محبت د شفقت او د رحمت ده، خو جایز دی. دریم محبت دی محبت د احترام. عبادت نه احترام، لکه محبت ته خپل پلار سره کول، محبت ته استاد سره کول، محبت د مشر سره کول، جایز دی. سلورم قسم محبت ته طبیعي محبت. طبیعي لکه نه شفقت او رحمت او نه ادب او احترام، طبیعي محبت لکه د خوراک څخه سره. تاسو مینه په خوراک او څخه نه څوک تاسو کې نه خوښي خوراک او څښاک، دغې دپاره راغلي وه. نو دا طبیعي محبت دی، د جامو سره، د کور سره، د پیسو سره. ها د دې یو حج شتي، حج شتي دی محبت. دی کوم د حد نه نه وړي. کله ناکله ګوره په دې محبت کې هم سړی ورننوځي، یو قسمه معبود تی جوړ کی. حدیث برایشي روان درسونو کې چې دیو سړی نه عبد الدینار او عبد الدرهم جوړ شي، د دینار او د درهم بندگی شروع کی، نو به دیم ګورې د لیړ نه اوړېدلې. نو څو قسم محبتونه شو؟ خاص محبت یا محبت ته عبادت، دا خو په دغې سره شو. دغې سره شو دا یو کټول. دویم محبت د مخلوق سره د شفقت او د رحمت دلاسه. دریم محبت ته مخلوق سره د احترام او د ادب دلاسه. سلورم طبیعي محبت. او دا یو فایده ده ساتي چې د دې طبیعي محبت نه مګوره عبادت جوړولی شي. ته کوي تي جوړی اله او هغه دسې و خوراک څښاک سره زموږ سره محبت دی که نه؟ دی که نه؟ د دین عبادت جوړولی شي که چېرته ته د خوراک څښاک په دین نیت کې چې ما کې طاقت راشي نو د الله بندگی به ښه وکړمه، نو په دې دله بیا الله اجر درکوي. سبحان الله، الله موږ ته له لارې څنګه اسانی کړي دي. ښه د خوب سره زموږ محبت دی که نه؟ دی. ښه د خوب نه عبادت جوړېدی شي څنګه؟ د دې دپاره وکړي چې بدن ته مې سکون ملو شي، نو چې تاجود وکړم او د سحر لمونځ وکړمه، نو څه دې ته جوړ کړو؟ عبادت. اکثر وہ چیز دیکھی ہوئی چیز خوب کو سار بھی اکار دے لیکن دکھا ٹکے مو آئے ہو دیسی پہ دینی تو دیشی چیز سار منزل بر باس نے دو فائدے بہو کی دو فائدے یو دا خوب دی پہ عبادت کی شماری گی دویم کم مڑ شوی نا پس مرخ کولی خبر مڑ شوی نا دے بہو یہ سار کاروم دے او سار کاروم دے او سار کاروم دے اقیو خبرک من ګورې د معمولي خبرې دلاسه د یو عادت نه عبادت هم جوړولی شو، د یو عادت نه عبادت هم جوړولی شو. خو موږ کې غفلت دی، سوچ وته نه. اولنې آیت پرې راوړی دی، بلکې دغه آیت د دې باب عنوان ګرځولی دی
قول الله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا. أو بس بخلقك يا غدي سيد الله سري شريكان جور كليدي يحبونهم كحب الله. داوي سر محبت كي ديسي لك سنج محبت شرجا سركي الله سركي يعني مطلب دوي بكم محبت كي شرك كده دا عبادت بقى محبت كي بالكل دقشان تعظيمي كي لك سنج شي الله كي بل كي ديسي بكشتي ظالمان چي دا الله سر جي سمر محبت كي دا دين زياد محبت چا سركي دا دين معبودانو سركي لك تيو توي چه قسم اخرى دا الله پنوم چه دا کرتا کرده نو ده پا درو قسم اخرى بیاو توه دا پیر بابا پنوم قسم اخرى دا کرتا کرده نو بیتا توی تباکه بیگا دا اوز ده محبت دا الله و دا ده معبود سر یوشن که دا معبود سر دیر محبت که وریادو بالله و شرک واقع الله سر دا معبود شرک کرده که حب الله پشان دا محبت دا اللہ سر دا دی دو معنی دی یو معنی دا دی وی دوی دا دی خپل و معبودان و سر دی سی محبت کئی لکه سنگ محبت چی دا اللہ سر کئی یعنی دا اللہ سر محبت تی او دا دی معبودان و سر محبت تی دو معنی دا دی دا لگا پتا معنی دا لگا جور دا وی یحبونهم کحب اللہ الصادر من المؤمنین دیکھ پتہ خبر دن نشتی وی دوی محبت کئی دی خپل و معبودانو سر دیسی محبت لکا سنگ چی مؤمنان کئی دی خپل رب سر موحید دی چا سر محبت کئی دی خپل رب سر دوی آغشان محبت دی چا سر کئی آغا دوی دی معبودانو سر کئی بی اللہ سبحانه وتعالی دی موحید شان ذکر کرے دا خو مشرک تی موحید سوکتے والذين آمنوا أشد حبا لله أو مؤمنان وموحدين دير زياد محبت تشاسر كي هو خد الله سر محبت كي والذين آمنوا أشد حبا لله ده دي معنى ده ده يدو معنى دي ديم ده دوي چه ده الله سر سمر محبت ده دي مشرکانو نو ده غين دير زياد محبت ده موحدين ده خبال رب سر دیکھو شک نشتی ذکر خدا موحید شرک نکیو دے پا شرکی برے ہو دے او دویو مانے دا دا سمر محبت چی دوی دے خپل و معبودانو سرکی دا دین دیر زیاد محبت مؤمنان دے چا سرکی دا خپل رب سرکی والذین آمنو اشد و حب للہ اللہ دا محبت زہن پو زلونو کی خڑی رکی اللہ دی پی مم مضبوط و قائم و دائم لری دا غین بعد آیت روڑے اس گورا دا آیت اولی دلتا روڑو دا مخی نای دا دیر پارا روڑو چی گورا محبت دا اللہ سر عبادت تے نو پا دے عبادت کی چی دے شرکو کو نو تم ہم دا توحید نووہ تے او دا اسلام نووہ تے زکا چی تام بندگی دا بل چا دا پارا خاص کرا ما تو سسووی چی محبت پا دی طریقے سر کول لگا سنگ چی منگ ذکر کو چا خاص محبت تے دا عبادت تے نو تا چی بل سوک پا کی شرک کو نو دا عبادت نا دے سب برخا دا بل چاہ دا پارم کڑا خواب محبت کی سدی چی سد تووی اغبا منی او چی دا سن دی منکین اغبا اب پریدی گور جہنمیان بیو چا غداوی وقالو ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاضلون السبیل یا اللہ من منلی و دا مشارانو دا پیرانو اغوی گمراہ کرو نو دوی دا اغوی سرم دیسی محبت کردے چی سد دوی وی اغبا غب منو دا غينا بادي آيات رأولي وقوله تعالى او ينادى الله قل اوهي پیغمبر ان كان آباؤكم دي خلق تووا ان كان آباؤكم كچرت پلاران ستاسو و ابناؤكم او زامن ستاسو دي تغوك كيري و اخوانكم او رون ستاسو و ازواجكم او خز ستاسو وعشيرتكم أو خاندانون أو قبيلي استاسو وأموال اقترفتموها أو أغمالون جمكري دي تاسو وتجارة تخشون كسادها أو أغتجارتون جباغبان دي يريغي جرتوان بكيونشي
ومساكن ترضونها او اغ كورونا تستاسو خوختي او اغ بادياني او اغ زمكي احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله كثرت تاسو تدا اتشنا دا الله نزياد محبوبي دا پیغمبر نزياد محبوبي دا جهاد نزياد محبوبي دا الله بلاركي فتربصوا حتى يأتي الله بأمره نبي انتظار كوي دا الله دا عذاب چه كلا براسي اتزي كرو شو كلا بلار زوي رور خزا خاندان مال تجارت كور دا دي اتو شنو سرا كدا چا محبت دا آغا محبت نزياتي كم چه دا الله سره ده او بيد الله دا پیغمبر سره ده او بيد جهاد سره ده نو ده دي انتظارو کی دا سي شي دا عذاب عذاب با پرازي اول خبره نره طولو نزيات محبت دا خبر چه سره که ابدا الله سبحانه وتعالى سره بيا دا چه سره بيا دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا رتمو هم گوره پیغمبر والله بم نشرک که پا محبت که زکر که اللہ نوی غختلے او اللہ نوی نو دا پیغمبر بنوی کمانگا ہوئی چی پیغمبر منگ تا دین واضح کردے دا پیغمبر پا منگ دیر احسانات تی منو دا خبر خود دا پیغمبر چارا لے گلے او اللہ را لے گلے دلی دا پوہ چا ورکڑے وا اللہ ورکڑے وا کتاب چارا لے گلے اللہ را لے گلے نو دا طول و نزیات محبت با دا چا سرے دا اللہ سرے گور دیزی کی سوی آباؤکم پلاران ستاسو یعنی دلتا دا معلوم شوا چی دا پلار خبر دا اللہ دا خبری پا مخی نچلی چی کل دا پلار خبر دا شریعت خلافی ولی زکی چی منگ با دا اللہ سر محبت کو دیر دا آغا محبت نچی دا پلار سر کو پلار وی بچی دا کارو کو دا دین خلاف تے تبی منی نبی منی وجہ سا دا چی منگ دا اللہ سر محبت دیر کو او دیسی محبت منگ دا بلچا سر نکو دا پلار سر منگ دیسی محبت نکو چی پلار دا لیف ندی یا پوری سوی دا بمانو دیسی محبت منگ دا پلار سر نکو منگ دا پلار سر محبت کو زکر چی احترام و قدری کو پا منگ احسانات تی منگ تی پیدایو خو کم خبری چی دا اللہ دا خبری خلافی او دا پیغمبر دا خبری خلافی او دا شریط خلافی نو که یو لاک پیری را توی واللہ العظیم نیمنو وجه دا دا چه زمان محبت دا اللہ سره اغا بزان لمحبت ده و ابناؤکم او زامن دیر خلق گوره پا شرک واقع شوی دا زامنو دا لاسا دا بچو دا لاسا دا غشان رونه دا غشان خزا دا طولو سر محبت شتی خود اغی زان لحدود دی دا اللہ سر محبت دا اغا بزان لمحبت ده بیاد پیغمبر سر محبت زان لمحبت ده اگر دیسی نده لکسنگ چه منگ دا بچو سرکو یا دا مور سر یا دا خزی سر یا دا رونو سر درشا مال سر محبت طبیعی محبت دی مال دا پارا دا اللہ خبر نپریدو نلا اللہ دین پریدو کورونو سر زمکو پتو سر محبت دا انسانانو طبیعی خبر خود دمر محبت بو سر نکے چه اللہ دا نیرش پیغمبر دا نیرش و جہاد دا نیرش دمر محبت بو سر نکے فتربسو حتی یأتی اللہ بی امره نو بے انتظار کوئی چی دا اللہ رب نبا سر ایزی عذاب بر ایزی دا غینا بعد حدیث تو دا باخرانے حدیث ہوئیو باقی چی کم پاتی شاگوا پر روان درس کے پورکو وعن انس رضی اللہ عن انس بن مالک ہوئی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرد لا یؤمن احدکم تاسو کیا سرے دا آغا وقت پوری پورا مؤمن نیچی جوڑے دے حتی اکون احب الیه من ولده ووالده والناس اجمعی تاسو کیا سرے دا آغا وقت پوری پورا مؤمن نیچی جوڑے دے چی سو پوری ما سر دا بچو سر دا محبت دا مور پلا سر دا محبت او دا طول خلق سر دا محبت نزیت محبت ہی نہیں کرے دا آغا وقت پوری تاسو کیا سرے کامل مؤمن نیچی جوڑے دے کامل تکے بہت سرے بے نفی دا کمال دا ایمان شوید یو سرے دے دا بچو سرے محبت دیر کو او دا پیغمبر سرے محبت تے دے ناقص الایمان دے سرے ناقص الایمان دے کو کافر ندے
که اصل د محبت دی د زړه نه ووتو او د پیغمبر سره دی بالکل محبت نه و نو بیا دا سړی څه دی؟ تاسو وایي بیا دا سړی کافر دی غلی ناسې لکه تاسو چې دا مسلې اول پیر اوري او ای به هم دیسي چې اول پیر به اوري نو د خپلې عقیدې زده کوي دا د عقیدې مسلې دي. واوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کوي چې د مور پلار سره محبت د ښځې سره بچو سره ټولو سره محبت نه زیات محبت ما سره کوي. چېرته دوی دپاره به ګوره د پیغمبر خبره نه پرېږدي. مور پلار ته وایي ته وهابي شوې دین دې بدل کړو مذهب دې بدل کړو ته چې ویرېږي او یا د یا مور پلار دې هغوی سره محبت کوو د پیغمبر خبره دې پرېږدو نه. والناس اجمعین ټول خلک اخرجا دا حدیث په صحیح بخاري صحیح مسلم کې اس کے سوک سوال دے ہوگی چی دا بابی روڑے دے دا اللہ سر محبت و حدیثی پکی دا روڑو حدیث مانا شو دا پیغمبر سر محبت کول اللہ سر محبت کول یو وجہ دا دوی مدادا و یو گو رتا تا ہوئی وی دا پیغمبر سر پا دی محبت کی ست سوک دا غصر نیشی شریک کولے نو دا اللہ سر خوبیا محبت بلشان دے پا غی کو بے سنگ شریکان پیدا کے دا دیر پر دا حدیث تلتا رہا ہو او دا خبر ایسا تی چی دا اللہ سر محبت گو رہے صرف دعوہ ندے گو رہے دا اللہ سر محبت مانے سدہ چی سدہ تاوی اغبا مانی بعض خلکو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې دا دعوه کوله وی موږ د الله سره محبت ته الله ایتونه نازل کړو په سوره ال عمران کې دي قل ان کنتم تحبون الله که چېرته تاسو د الله سره په رښتیا محبت کوئ فاتبعونی نو د پیغمبر تابعداري به کوئ. صرف په خوله نه چې زه په الله مین یم زه په الله مین یم د الله سره محبت ته په دې دلیل وښایه. دلیل دا دی چې څه د غرب وی هغه کومه او چې د څه نه مې منع کوي نو هغې نه ځان منع کومه. دی باب کی نورم حدیثون اشتی و نورم تفصیل اشتی اگر با انشاءاللہ پر روان در سنو کی بیانو اللہ سبحانه وتعالی دی زمان پا دی زرونو کی چی کم محبت دا اللہ سر دی اللہ دی خدیر کی او کم محبت چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر دی اللہ دی خدیر کی او کم محبت چی دا اللہ سر دی اللہ دی خالص اگر دا خپل زن دا پارو وگر زی او اللہ سبحانه وتعالی دی منگ پا دی توحید بانی دا مرگ پوری قائم و دائم لری. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.